أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيتكم من كتاب وإذا أخذ الله أو كرجوا واستغلق ميثاق النبيين فخوالات أنبياؤنا دیکھ دعا قولون راضی یو قول پدې کې دا دی یو روایت چې د تمام انبیاؤنا الله دا وعده غوښتوا کستاسو موجودګۍ کې دا الله آخري پیغمبر راشي نو تاسو به داغه تصدیق کوئ هغه به ایمان راوړئ هغه به مرسته کوئ لیکن دا روایت د قرآن د ظاهر سره صحیح نه لګي او دویم روایت پدې کې دا دی چې مراد د دې نه دا دی چې د هر پیغمبر نه الله وعده غوښتي دا چې ستاسو وروسته پیغمبر کستا په موجودګۍ کې راغی چې ستاسو کتاب او ستاسو رسالت تصدیق وکاو نو ته په ایمان راوړي او دا به مرسته کوي او دا روایت دا صحیح دی دا قول صحیح دی وَإِذَا أَخَذَ اللَّهُ أَوْ کله چې واخسته الله پاک میثاق النبیین فخوالد انبیاؤنا لما کې لام چې دی دا د پاره د تاکید دی او ما موصوله ده لما ضرور یقینا ضرور بالضرور آغا آتے تو گم چه درکڑی ماتا ستا من کتابین دا کتابنا و حکمت او کوه دا کتاب ثم جاءکم بیاراشتا ستا رسول پیغمبر دا اللہ پیغام راوڑون کے دا اللہ مصدقون چه تصدیق کون گئی لما دہا ایسا معاکم چستا سرائی لتؤمنن نو ضرور بتاسو ایمان راوڑی بھی باغ باندی ولتنصرنه او ضرور بتاسو امداد کوئی داغا دا ہر رسول نا اللہ دعوا دا غستی دا قالو یا اللہ پاک اقررتم اقرار بتاسو و اخذتم او قبول بتاسو علا ذالکم سرد دے اقرار نا اسری وعد زمان اسرن اصل کے بوجھ کوئی او دا یا چھ دے تو بیلکی گی دا مذکر واحد سے غدا دا متقلب یعنی زمان مانا دا دے دادا نو اسری بوجھ دوئے او دا بوجھ نا مراد دلتا دا اللہ احد وعد دا واخذتم او قبول کرتاسو دا اقرار و قبول کرتاسو علا ذالکم سرد دے اقرارنا یسری وعد زمان قالو یہ تمام انبیاء پخبل وقتنو کی اقرارنا اقرار کردے دے مونگا قالو یا اللہ پاک فشہدو نگوا شیوان آماکم اوزستا سرا من الشاہدین دگواہان نیم شاہدین دگوائی ورکون کو نیم اوز دلتا انبیاء کو چونکہ دا اللہ دا حکم خلاف نہ کئی نوراروان آیت کی شدیر اغا خطاب امتنو تدے فمن تولا نو چاچ مخو برزو دا اللہ دا دیوا دینا بعد ذالک رست دا دینا چی دا انبیاء پا ذریعہ اللہ دا اخبر وعدا دا غوی امتونو تم بیان کرا چی دا سی ددن رست و پیغمبر رازی و تاسوبا پاغم ایمان راوڑی دا غبم تصدیق کوئی دا غبم رستا کوئی سوا د یو پیغمبر نه چې هغه محمد علیه السلام دی چونکه هغه آخري پیغمبر دی نو دا هغه نه دا وعده نه دا واستل شي او نه دا هغه د امت نه فمن تولا نو چا چې مخ ورځو د دیوا دینا بعد ذالک رستا د دینا
رست د دې نه یری د دې اقرار نه فاولائک نو دا کسان هم الفاسقون دی فاسقان دی دا اللہ نا فرمان دی اب غیر دین اللہ اے بید دین دا اللہ نا یبعونا طلب کئی دی بل دین زان دا پارا طلب کئی لٹائی ولہو او حال دا دے چے خاص دا پارا دا اللہ اسلم تابع دی من حافظو فی السماوات والارض چی پاسمانونو کی دی او پزمکا کی دی طوعاً پا خوشحالی سرا وکرہن یا پا نخوشحالی سرا کاغا غواڑی او کنا غواڑی اسمان دی زمکا دا ستوری دی سپومی دا نور دے دارنگی چرین پرین چی سمر مخلوقات کے دا پیریانو دا انسانان نہیں لاوا آغوی غیر مکلف دی ناغر ټول د الله تابع دي که په خوښه او په خوښه او په ناخوښه و الیه یرجعون او خاص دغه الله ته واپس کړی شي دي قل یا پیغمبر آمنا ایمان راوړل مونږه بالله په الله باندې وما انزل او په هغه صحیفو باندې او پاغا وحی او پاغا کتاب باندې انزلا چې نازل کړي شوی دی علینا پمون باندې وما او پاغا صحیفو انزلا چې نازل کړي شوی وی علی ابراهیم او ابراهیم علیہ السلام او په اسماعیل علیہ السلام او په اسحاق علیہ السلام او په یعقوب علیہ السلام والاسباط او اولاد یعقوب وما او پا آغا کتابونو ایمان راوڑے دے مونگا او دیا چی ورکڑے شیو موسیٰ علیہ السلام تا عیسیٰ او عیسیٰ علیہ السلام تا والنبیونا او نور انبیاء تا من ربیم لطرف درب دبینا لا نفرقو جدائی نکو مونگا بین احد منهم فمید یسیو کی دبینا دا ټول د الله انبیاء او دا ټول د الله کتابونه دي ټول موږ په ټول زموږ ایمان دی او نحنو موږ له خاص الله تا مسلمون تابعداري کوون کیو گردن یهودین کیو و من یبتغي او چا چې طلب کو ولټو غیر الاسلامي بيد اسلام دین بل فمن فلن يقبل منه نچر وقبول نکړي شددن دادین وهو دې فی الاخرت باخرت کی من الخاسرین تاوانیان نوی کیف یهدی الله سرنګ با الله توفیق د سملاری ور کوي قومن هاغه قوم تا کفرو چې کفر کړي دې بعد ایمانهم رستد ایمان راوړونا وشهدو او گواہی کړي دې ان الرسول چې بشکا د الله د رسول حق رښتینی دی وجاءهم البينات اور راغلي دي توازح دلائل واضح دلائل ورترال ایمان راړو پس د دې نه کفر کین الله بیا سم کې ہدایت کوي والله والله پاک لا يهدي القوم الظالمين هدایت نه کوي قوم ظالمانو ته اولئک دا کسان جزاؤهم بدل ددی ان علیہم بدی باندی لعنت اللہ لعنت اللہ دی والملائکتی او دا ملائک والناس او دا طول خلق والناس او دا خلق اجمعین دا طول خالدین ہمیشہ بئی فیا پدے کے لا یخفف اسبق پنکڑشی عنہم العذاب دبین عذاب ولا هم ينظرون او نبدی تمولت ورکرشی الا الذين سوا داغ کسان نتابو چراو گرزی دکو فرنا من بعد ذالک رستد دی اقبل کو فرنا چه کفر کڑے دے دین رست بیات تو بو باسی راو گرزی و اصلحو او درست کی عقیدہ و عمل قل فإن اللہ نبیشک اللہ پاک غفور دیر بخون کے دے رحیم دیر رحم دور کے دے ان الذین بشکا کسان کفرو چی کفر کڑے دے بعد ایمانی مرستد ایمان راڑو خپلنا
ثم ازدادوا بیا زیاد کو کفرن کفر لن تقبل هرگز با چریبا قبول نکړي شي توبتهم توبه دوی بیا کدی توبه او باسي نو توبه به قبول نشي مراد دې دا چې کفر کوي تر دې پورې چې د مرګ علامات راشي واولئک ذا کسان هم ضالون دې الله دلار نه خطا شي دا بیا خلق چې هغه گمراه دي ان الذين بشکا کسان کفروا چې کفر کړي دي و مات و مشول وهم کفار بداسیال چې کافران دي فلن يقبل چریب قبول نکړي شي من احدهم دهیس یو کس تبینا ملء الارض ډکزمکا ذهبن دسرو زرو ولو ابتدا اگر کفید یکدا بی پدی سرا یعنی دا خپل جرم او کفر کله دې په بدله کې دا زمکه دسرو ډکړي او دا فدیه کوي دا تی قرباني هغه د دینم قبول نشي اولئک دا کسان لهم دپارد دی عذاب علیم عذاب دردناک دے وما لهم او نبی دپارد دی من ناصرین مددگاران سبحان